السلام علیکم زما خوشو قدرمندو مینوالو څنګه تاسو امید کوم ټول به روغ او جوړې مونږ ته د سکول چټیانې راکړې دي شپږ بجې پرچم وکړلې اوس دې کر چې دا چشکو ماشاءالله دله خو یو گنجا روان ده ډېر خوشلای سره گنجا کړه در تاسو ترکرم او نن نه بعد به زه په دغه چینل باندې پښتو او خپلې ویلوګ ویډیوګانې اپلوډ کوم صحیح ده نور کیره میری ویډیوګان باندې اپلوډ کوم یو تاسو زبردست او چلا ون زن کا در کارون چی گرو دا اثر گنجا کڑا دا السلام علیکم گائز سرنگ گئے خیے یہ ہمارا بہت بہترین کتا ہے وفادار پرتو نے باز رکھے دا پرتو دم جوڑا ولا دا السلام علیکم چرنگ گئے شیو لما ولی شس پای دا تا دا مخوستان نن زبا سیاخت کنو پر ڈبل بیڈی چلمو صحیح دا ما مینوالو دا ذاکر د غره محنت کړه دا سګ راوړل ټوپینه نو تاسو پلیز د دا چینل سره سبسکرایب کې او بل زبر هم وای له بیلنګ بٹن هم وای جا ذاکر ها ضرور سبسکرایب کړئ نو زما خوشو مینوالو نن لپاره دوره ډیره ده د الله په مان ملاوتیر په بلی ویډیو چې